Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Safdar Hussain, the Afridi Hub of Learning YouTube channel, na the C++ the next video sara hazir dai. Last video ki mung discussion kadai upa compound assignments operator bonde. Saidu nunnan de mung topic chikam de aga unary operator ki increment and decrement operators di. Sai laka sanga mung compound assignments discuss kadai udarangi mung arithmetic operators discuss kadai udarangi mung assignment operator discuss kadai da tool de mung sara binary operators bu. Binary operator means che de be left side or right side bi pamans ki beda bi sai do chunki unary operator te she unary de union avata yani one sai do da de single variables ra istemal ki sai do de left or right hand side na bi yani ya be da de variable na makh ki istemal ki ya be de variable na baad istemal ki tik to unary operators ke asal ke dwa types thi chahiye hota increment ye increment sa kai incrementation kai yani pa previous value ya variable ki yo izafa kai wo decrement sa kai pa previous variable value ki yo minus kai the استعمال چې تکی کی تاسو به اکثر کتلی په فیسبوک باندې چې تاسو یو پکچر اپلوډ کو نو په شروع کې پدې باندې یو لایک هم نه بیرو غړی خو چې څوک لایک کوي نو لایک چې څنګه کی پرس کیږي حالت کاونټ زیاتی کی چې یو لایک شو چې بل څوک لایک کی دوا شي چې بل څوک لایک کی درې شي دا اصل کې د لایک بٹن بیهایند باندې انکریمنٹ اپریټر استعمال شوی دی ٹھیک ته ترنګ یوټیوب چینلز کې به تاسو ګورو ویډیو باندې چې موږ په لایک باندې کلیک کو نو حالت وایي چې دا یو کس لایک کړه دوه لایک کړه یا یغې یوز وی چې څوک په لینک باندې کلیک کینو لینک بیهایند ایم انکریمنٹ اپریټر استعمال کوي ٹھیک ته کنه نو تاسو کې د موږ سره دی موږ په دا باندې پروګرام کوو چې کوی چې دا به څنګه استعمالیږي زرو څم دا ډایګرام مو کلوز کړو پروګرام لا پروګرام کې تلته مو ټاپک ور کړی یونری اپریټر صحیح شولا د موږ سره اصل کې دی کې دوا ټایپس دی یو د انکریمنٹ بل د ډیکریمنٹ او چون کې سوري ز بیا ډایګرام یو ځل بیا کول او کم پدې کې هې مو سره بیا په انکریمنٹ کې دوا ټایپس دي چې یو ته پری انکریمنٹ یي او بل ته پوسټ انکریمنٹ یي صحیح دو ډیکریمنٹ کې دوا ټایپس دي چې یو ته پری ډیکریمنٹ یي بل ته پوسټ ډیکریمنٹ یي پری انکریمنٹ مطلب څه دی چې پلس پلس په موږ د ویریبل نه مخکې لګاو صحیح شولا کچیر موږ په یو ویریبل کې یو اضافه کوو د یو نمبر ای ویلیو نو موږ به پلس پلس ته مخکې لګاو پری انکریمنٹیشن او پوسټ انکریمنٹیشن کې په اول ویریبل نو مارسي او بیا به دغه نه بعد موږ پلس پلس لګاو ټیک ته انکریمنٹ د موږ سره پلس پلس مارک ته دی هغه پورا او ډیکریمنٹ د پورا موږ ډبل ځل ماینس ماینس لګو ټیک ته ڈیکریمنٹ کم تم سب پری پوسٹ عمدہ کرانگی دی پری مینس بیفور ویریبل اور پوسٹ مینس آفٹر ویریبل ٹھیک تو منگ پہ پریکٹیکل ایگزامپل کہوں ان شاء اللہ تو سب پوش ہو آلریڈی مو فائل جوڑ کرے رہی وہ سیو کرے میم دے دے انکریمنٹ ڈیکریمنٹ پنا میسرا نو لیٹ سپوز زگورا یو ویریبل ڈکلیئر کہوں دے انٹیجر ٹائپ دے اے سرا وہ لیٹ سپوز مو پتا اے کے اسٹور کر دو 45 ٹھیک اوس کا یو کاس مو ته وی چې په ا کې ته داس چالو کا چې د 1 اضافه وکا نو لازمی خبره ته مو به څه کولای ا از ایکول ټو ا پلس 1 دا څه به استعمال ولای نو ګور اوس کا سی اوټ کم ډسپلی کم ویلیو اف ا از ایکول ټو کنکټینیشن اپریټر د ان ا ویلیو ډسپلی کا او ان ډیل کا نو ان ډیل خو یې ځکه چې نیکست لاین لا اتوماتیکلی کنټرول سی اوس کا زدا ګور وګورم د پروګرام ویریبل ډیکلیئر شو د انټیجر صحیح دو یعنی میموری کې مولا زوی ونی وو د انټیجر د پورا چې په هغه کې 45 اتوماتیکلی سٹور شو صحیح دو بیا څو کړ په ا کې سٹور کا څه د ا پریویس ویلیو چې 45 پلس کا وسره 1 46 پی شي 46 په دوباره په ا کې سٹور شي یعنی په دغه ځی کې د ا ویلیو د موسه 46 تو صحیح دو نو ګور اوس کزه د اوټ پټ کم او تاسو یو ګورو کمپایل اند رن یې کم نو مولا به 46 په سکرین باندې شو شي ټیک ټوک نه 46 خو کده د سټېټمنټ نمخ کې زه د ا ویلیو ډسپلی کوم چې لټ سپوز سی اوټ ډسپلی کټس ویلیو اف ا از ایکول ټو کنکټینیشن اپریټر د ا ویلیو اینڈ ال صحیح دو نو پر چې کوم د سټېټمنټ نمبر د ا ویلیو ما 45 تو صحیح دو مورن کړو ګوره برا 45 ته دوند 46 ته دارنګ د سټېټمنټ بزوی په نه عمدہ مون کمپاؤنڈ اساینمنٹ بونم کا ولې شو چې ا پلس ایکول ټو 1 یعنی په ا کې څو کا یو زیات کا صحیح نو ما غارنګ 45 46 شي ګور 46 شو صحیح دو وینه نو اصل کې دام لگا لیندې طریقا عمدہ غا کور مون بیا په انکریمنٹ اپریټر بونم کا ولې شو اصل کې کمپاؤنڈ اساینمنٹ کې مون زیات ویلیوز هم زیات کا ولې شو چې ا پلس ایکول ټو لیټ سپوز 100
یعنی په ایک زیات کا چی شي 100 نو 45 سوال پکې او 100 به پکې پلس کی او 145 پیشي هغه به موده شو شي صحیح دو ګورم اورن کړل 145 ٹھیک تو خو چونکه انکریمنٹ اپریٹر دا اونلی ون ویلیو په ویریبل کې زیات ای چې کله تو څه ضرورت روشي چې په ویریبل کې دی وا ویلیو زیاتیږي نو دا مونږ بیا څه کوو ا پلس پلس دا سی وکړو سیمی کولن ٹھیک تو دا ای پلس پلس کا تاسو سوچ وکړو دا ډایاګرام کې مو منشن کړی وو چې موسی پری انکریمنٹیشن او پوسټ انکریمنٹیشن دا دوا دی صحیح دو ورزه تاسو لپاره ډایاګرام خایم دا اصل کې مو پوسټ انکریمنٹیشن استعمال کړو ګوره دی ویریبل نومه اوالو بیا پلس پلس کا پروګرام دی مو تاسو وګورو نو ګوره ویریبل نومه اوال راغلی بیا پلس پلس ا دې مطلب څه دی چې په ا کې یو زیات کا پلس پلس مینز انکریمنٹ کا یو یو انصاف کې وخې جو چې هر څه ویلیو پکې دو نو یو 45 کې چې یو زیات شي نو څو بشي 46 ګوره کدا پروګرام زرن کم دې نه پر ما 45 ته خلون دې 46 شوی وي مورن کړل ٹھیک تو ان دا 46 شولو دا رنګ ګوره کوم درې زله ا پلس پلس کړو چې ګوره ا پلس پلس بیام کا او بیام ا پلس پلس کا ٹھیک تو نو ګوره د ا ویلیو 45 وا ا پلس پلس کا 46 پشي بیا ا پلس پلس کا 47 پشي بیا ا پلس پلس کا 48 پشي سی او ډیسپلی کا د ا ویلیو نو لاست ټایم د موږ سره 48 و نو شرن یکم ګوره برا اوما 45 ته لون دی کې 48 شو صحیح دو نو پوسټ انکریمنٹیشن کور اصل کې څنګه کوي پوسټ انکریمنٹیشن مطلب دا چې کله د سټیټمنټ ختم شي په ا کې یو زیات کا ٹھیک ته مودا دوا ختم کړل ګوره چې کله دا سټیټمنټ ختم شي نو بیا په ا کې یو زیات کا او که زه پری انکریمنٹیشن استعمال کوم پلس پلس ا پری انکریمنٹیشن ګوره ډایګرام چې تاسو وګورو بیفور ویریبل مو چې کله انکریمنٹ ساين واچو پلس پلس دې ته پری انکریمنٹیشن نو دې مطلب څه دی چې د سټېټمنټ نه مخکې په اون دغه ځی کې په ا کې اضافه وکړه دی یو صحیح نو ګوره کدارن کم اوماغه د موسره به 46 شوی ګوره مولان کړل 46 نو اوس ډیفرنس پاته موږ له ونه لګې ده چې دا ډیفرنس بیا په دې کې څه دی وړو کې موږ هغه 46 46 شو ډیفرنس پاته به تاسو له اعلی لګي کزه دا داسې ولیکم ګوره لیټ سپوز ګوره مو په سیاوټ کې دننه ولیکلو چې ویلیو of a is equal to o concatenation operator o a plus plus صحیح دو دغه مطلب څه دی چې value of a is equal to مولر ډیسپلی کا د a value اوال آوټپوټ کا د a value اوال او بیا د دغه سټېټمنټ نه بعد یو پکې زیات کا پوسټ انکریمنٹیشن مینز د سټېټمنټ نه بعد پکې یو زیات کا ٹھیک تو یعنی د دغه سټېټمنټ نه بعد په دغه ځکه کا زو سی آوټ کم چې ناو value of a is equal to concatenation operator or just a ولیکم نو په دغه سټېټمنټ کې اصل کې د a ویلیو 46 شوی دوه په دغه سټېټمنټ کې اوماغه 45 تو حالانکه انکریمنٹیشن می استعمال کړي خو اصل کې د پوسټ انکریمنٹیشن د پوسټ انکریمنٹیشن مطلب څه دی چې دلته به ویلیو کې چینجز نر والی ویریبل کې چې کله د سټېټمنټ اند شي نیکسټ سټېټمنټ دا ویلیو چینج کا نو دلته اصل کې د موسه 46 شو ګوره مو رن کړو سیکنډ سټېټمنټ کې 46 او فرست سټېټمنټ کې 45 دا یعنی فرست سټېټمنټ تر دغه ځی پورې 45 سیکنډ کې 46 زب یو اینڈ ال دلته ولیکم چې تاسو لا واضح شي ګوره اینڈ ال صحیح نو ګوره مو پروګرام کمپایل او رن کړو د موسره نیکسټ سټېټمنټ کې 46 شو یا خو برا 45 دی ٹھیک نو اوس دا پوسټ دی پوسټ مینز په دغه ځکه کې به چینجز نه کوي د دغه سیمه کولن نه بعد چې لوډ شي بس په دا ټول پروګرام کې لوندې به 46 شوی خو که دلته موسمه سول پری انکریمنٹیشن استعمال کړو پلس پلس ا صحیح دو نو دغه مطلب څه شولو چې دا څه چالو کا چې سی او ډیسپلی کا دا میسج ته دغه ځی پورې او بیا ډیسپلی کا څه امره به ویلیو نه ډیسپلی کوي په دغه ځی کې اول چینجز وکا په ا کې او ډایرکټ آوټپوټ هم کا نو ا ویلیو به 45 روخلی ګوره اول به کې چینجز وکا نو 46 پی کې او بیا به آوټپوټ کې ډیسپلی به کی نو دلته هم 46 شو لازمی خبره او چې دلته 46 شو نو لوند خو به اسیم وي نو په دوړو ځینو کې به 46 46 وي ګوره مورن وینه برا هم 46 ته د موږ سره ولوند هم 46 ته This is the difference between pre and post incrementation. صحیح دو پری انکریمنٹیشن څه کوي اوم دغه ځکه چینجز وکا سټېټمنټ د ما اینڈ کیږي چې اینڈ شي بیا خواسم
پوسٹ انکریمنٹیشن سے کی گی چھے کل اسٹیٹمنٹ انڈ شی دیا گینا اور رس تو چینجز وکا اس پہ نہ کھائے صحیح دارنگے ڈیکریمنٹ آپریٹر ہم دے دی موسرا کزم مائنس مائنس اے ولی کم نو اٹ مین شی پا امدخ زی کے دی اینا یو مائنس کا نو دلتا پہ تی مائنس شی دی اینا یو چوالیس پی شی لازمی خبر ہو چھے ام دلتا چوالیس شو خو پا ٹول پروگرام کے تی لون دے چوالیس شو نو دلتا بیم چوالیس پی مو پروگرام رن کردو چوالیس چوالیس صحیح دو خو کا مو پوسٹ ڈیکریمنٹیشن استعمال کرو پوسٹ ڈیکریمنٹیشن مینس چھے دی ویریبل نا بعد ڈیکریمنٹ آپریٹر استعمال کا یعنی مائنس مائنس استعمال کا اے دخ مطلب سشولو چھے دی اے ویلیو گورا اول آؤٹ پوٹ کا ڈسپلے کا خو چھے کلا ڈسپلے شی دی آگے نا بعد یعنی دخ سٹیٹمنٹ انڈ کے دو نا بعد بے پا اے کے یو چینجز وکے دی کا مصرا دی یو کا مائی بے پکے وکے نو پینتالیس نہ بے چوالیس کی دلتا بے مونگلہ پینتالیس ڈسپلے کی پا فرسٹ سٹیٹمنٹ کی پا سیکنڈ سٹیٹمنٹ کی بے مونگلہ چھے شی دا چوالیس شی گورا مورا نکڑا ٹھیک شولا یعنی پینتالیس و چوالیس ز دے ویڈیو اختتام ہم دے دیس رکھوں جسٹ پری اینڈ پوسٹ انٹروڈکشن میں تاو کرو دا ٹاپکس انتہائی امپورٹنٹ تھی چھے چمرام دے تو سو کوئسچنز بھی پٹیسٹون ہو کے پری و پوسٹ انکریمنٹیشن و ڈیکریمنٹیشن پا دے پانے دیر زیاد ایکسپریشن ضرور چھی و خلق سٹوڈنٹس کنفیوز کئی ہم پہ پا نیکسٹ ویڈیو کے انشاءاللہ لگ در اگزیمپل دا سے کمپلیکیٹڈ ہو کنو تو سلا میں نور ہم وضاحت دے دے ہوشی سعیدو ویڈیو ہم کا خواہ شبی بھی لائک ضرور کو چینل چکم افریدی ہب آف لرننگ یوٹیوب چینل دائی سبسکرائب کو دے مرگر اس رائے شیئر کو انشاءاللہ توسلہ بے دیر دے فائدے ویڈیو کونے پدا بونے ملو بیگی او چھ سمرا بینیفٹس دے خستائی شوئے مو ہم فائدہ ہوئے توسو ہم فائدہ دو پالنام سپورم فی امان اللہ السلام علیکم